अल दोहा इस्लामिक साउंड सिस्टम, राबिता नंबर 0300-5949-296। इंतहाई मुख्तरम मुसलमानों, 13 जुमा मास्ता सुपुर्दान दी द सहाबाई किराम रजी अल्लाह अन्हुम अजमाइन पहवाली सर तफसील शुरू करे हो मार दार अस्कड़ी उच सहाबाई किराम मेयारी हक दी मेयारी हक सत्य वेले की दागी पूरा तफसील मतलब अगर 13 जुमा मास्ता सुपुर्दान दी अरस्कड़े हो بید قرآن و مجید دری آیاتونا پا اغا عنوان او مضمون باندی ما ذکر کردیم نن یو دوی می خبری تستاسو توجه را گرزومم مترمو مخ کی جمعه ما یو خبر دار اس کردی وا چه صحابه کرام زمون دا پارا پا ایمان کی پا قائد و نظریاتو کی و پا آمالو کی اللہ دا حق میار کسوٹی گرزولی دا دوین نمبر اللہ رب ذوالجلال صحابہ کرام معیار ولی وگرځو پنځو وجوهات داغی ما د قران او سنت پرانا کی ذکر کړیو دوین نمبر نن تاسو ذهن دویم خبرې تر ولم ځکه 13 جمعه ما تاسو ته جماعت اسلامی دستور پیش کړو چې دیو خپل دستور 14 نمبر صفحه کې لیکي رسول خدا کی سوا کسی انسان کو معیاری حق نہ بنائی کسی کو تنقید سے بالاتر نہ سمجھے یعنی حصوکم دا تنقید نہ رد پنیز باندے بالاتر نہ دی کسوک پا ابو بکر باندے تنقید کئی کسوک پا عمر باندے تنقید کئی کسوک پا عثمان باندے تنقید کئی نعوذ باللہ دا تکل کر اجازت دے دے تنقید کے ولیش علم کی دغه نظریه د شریعت د قران او سنت پرانا کی دا باطل دا او الله رب ذوالجلال او رسول الله صلی الله علیه وسلم مون په صراحت سره په صحابه باندې تنقید د من کړیو الله رب ذوالجلال قران کی ذکر کوي محمد رسول الله محمد الله رسول دے دا داوی دی قران دلیل سره والذین معه اشداء علی الکفار د محمد رسول الله د نبوت د دغه داوی د پر دلیل دغه صحابه کرام رضی الله رضوان الله علیه مجمعین دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام یو دغه سی جماعت تیار کو چې هغه د قیامت د سبا پوری در روان پر انسانیت د پر د حق معیار دی هغه د حق نمونه ده انسان چې دغه جماعت اعمال او تګوري دغه تور طریقو ته ګوري دغه رسم او رواج ته ګوري دغه ژوند او زندگی ګوري لکه څنګه چې دی آیات کې هغوی ذکر کړي د صحابه کرامو جهاد د صحابو تبلیغ د صحابو قربانی د صحابو صدقې د صحابو یو یو سیس کټګوري به بستا ظلم د دې خبرې گواہی ورکی چې یقینا صحابه کرام هغه خلق وو چې په مخ د ځمکه باندې دغه سي جماعت نه راغلی وو نه به تر قیامت راشي کم ذات چې دغه سي جماعت تربیت کړی دی یقینا دغه د الله پیغمبر دی او محترمو الله رب ذوالجلال انده څنګه خبري محمد رسول الله والذین معه محمد رسول الله او دا هم ملګری تاسو ګوري کله یو څوک دا ته واسطه درکوي دا د پلانکي ملګری دی د پلانکي دوست دی نو ته که د دغه سړي بې ادبي وکړي د ده خیال ونه ساتې د ده خفه کې هغه خبر شي یاره تا ته واسطه هم درلی چې د زما دوست دی زما ملګری دی تا بې خیال ونه ساتو مخکې حدیث بیا ذکر کوم ځکه خو د الله پیغمبر وفرمایل تاسو زما د صحابو په باره کې زما خیال وساتئ الله الله فی اصحابی او دویم یو ځای قرآن مجید ذکر کوي والذین جاؤوا من بعدهم هغه کسان چې د صحابو نه وروسته به راځي د هغوی شان به صحیح دی دغه مؤمنانو یقولون دیو به وایي ربنا یا رب زمونږ اغفر لنا د دیو انداز بدای ولی اخواننا الذين سبقونا بالایمان الله مونږ وبخا او صحابه کرام وبخا زمونږ نه مخ کی چې ایمان دا وړو یعنی صحابه کرام ور نه مراد دي اخوی ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امر رب ذو الجلال د صحابه کرام مبارک زمونږ پزړو کې سکه سم خیره مرا ولا بغض مرا ولا عداوت مرا ولا حسد مرا ولا صحابه د پاره زمونږ زړه پاک او صفا وسات
ولا تجعل في قلوبنا غل للذين امنوا انك رؤوف رحيم. امام رازي رحمه الله تفسير كبير کې ردید لاندې لیکي وي د مؤمن شان بداوي چې دبر صحابه سره محبت ساتي دا وي مذهب به یعنی دا وي صفت به کوي او سوچ چې دغه سیدوي صحابه کرامو په صفت رد وي د صحابه کرامو خلاف جب قلم خوځي نو کان خارجا عن جملتي اقصاب المؤمنين دا سړی به وي خارج د مسلمانانو د ټولو قسمونو نه څومره اقسام دي اعلی ادنا متوسط دې نه پالا کې داخل لې نه پدنا کې داخل لې نه په متوسط کې دې د ایمان په یو درجه کې دې داخل نه دې اسلام نه بهر دې رسته د ایمان د هرې درجه نه امام رازی وی تفسیر کبیر کې دا بهر دې او دریم یو خبرې ته تاسو توجه نن سبا خدای دانشونان داغلی دي مولوی صاحب کتاب درته به پیش کوم هغه دا خو سه انصاف نه دی چې صحابي غلطي ته مونږ غلطي نه وایو او بیا دا غید پاره بازی هغه سيزونه راخلي جزئیات چې صحابه کرام رضی الله عنهم اجمعین نه یو غلطي شرط شوی وي الان کې الله رب العزلال دین امنه کوي تاسو ګورئ د احد جنگو رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ډله د مجاهدینو په دایو غونډي باندې مقرر لاله ورته دلته ودرېږي کفته وشي کې شګس تاسو به ځین نه پرېږدي هغه میدان چې څنګه کتلې د احد الحمدلله زه بار بار ورغلې انسان ته اندازه لګیږي چې په دې طرف باندې حمله کې دی شي دا دوه طرفونه دیو جن صحابه کرام نبی علیہ السلام په دې غونډي مقرر کړی بهرحال نو واقعیا مشرکینو ته شکست وشو او دا هغه جنگ وو چې دیو مسلسل تیارې کړو خپل ځناور ساروی د ځان سره وستي غلامان را وستي او خزی را وستي وي دی ویل که څوک د جنگ نه تختی خپل خزه بس یواز کې پیغور بور کې چې دله چرته تختی مونږ چاته پرېږدي مونږ نه مال هر څه پاتې کیږي چرته به دومره مالی غنیمت راغلی لږ وخت کې به توسل مشرکین وتښتېدل اوس دا صحابه چې جنگ یې کړل ستړي دیو مالی غنیمت را غونډو نور خدمت وکاو اغل ته صاحب خپل کی وران شو بل رسول الله صلی الله علیه وسلم مطلب خدا وو چې ردی زی نه دا حمله خطر ده نو تاسو راځي مو پرې غري اوس شکست و شو کفار دا وی و تخ دی دا اوس د حمله غیر ختم شو لا په کار نه چې مونږ ور کوڅو دا نور خدمت مونږ وکړو امیر منع کړو بل رسول الله صلی الله علیه وسلم منع کړو نو به پوسیو دیو اختلاف خو یو ډل راکوځ شو بل ته پاتې شو مړه خو خبره دې حد ته ورسېدله دا هغه طرف نه دوباره خالد بن ولید رضی الله عنه نو راوړ سره د ملګرو حمله ور شو دیو مقابله وکړه شهیدان شو میدان کارزار دوباره ګرو شو او خبره دې حد ته ورسېدله چې شیطان ته موقع ملاو سو اعلان او وین محمد قدمات خبره دې حد ته ورسېده الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم غاخونه مبارک شهیدان شو بدن مبارک زخمی شو او تر دې پوری چې کله جنگ ختم شو د رسول الله صلی الله علیه وسلم تر سید الشهدا حضرت حمزه رضی الله تعالی عنہ رسول الله محبوب تر د پلار بشان مشرکین ودر بدن ټوکلي ټوکلي کړو د پوزه کټکړي وا غوګي کټکړو سترګې راوستي وا جبه کټکړي وا شونډې کټکړې مړه د سینې سری کړي ودا زړه مرته راوستي او چکونه ور باندې لګول او د دې هر څه نه هندي هار جوړ کړو غاړي ته چول ول تر خوشاله وي ته او صرف د حمزه رضی الله تعالی سره نو شوې د غسید نور صاحب سره هم د غسید کړل رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله راغې د حالت یو کتو د دستر غنه اوخ کو داري وهلې او به فرمایل ک الله تعالی آینده په دې خلکو باندې ماته غلبو تسلط راکړه زبر خپل یو یو صحابي زبر حضرت حمزه او زبر بل یو یو صحابي په بدل کې او یا او یا کسانو سره د دې همدا کار کو قرآن نازل شو اذا عقبتم فاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم به که تاسو بدل اخلی په مثل لاغي واخلی زیاته مکوي او که صبر کوي بیا دغه ډیره غوره ځکه شریعت د خپل منون کې ته کلم د حدودو نه تجاوز اجازت نه ورکوي بهرحال اوس ګورئ دا څومره لویه پیښه وشوله لیکن کله تاریخ اوجد کې داسو کله رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه ته بده تندې کې قوت نه دی راوسته چې و صحابه که تاسو دا غونډې نه پرې خودلې دومره لوی فتوا به شکست سره نه وېده دومره لوی نقصان بنه کې دی کله ژوند او زندګۍ کې رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه ته دا ګیل نه ده او بیا قران د سورې ال عمران اوجد کا لقد عفا عنکم
لام توتیه ویل کیږي د ته په ماضی باندې داخله ده لقد افا عنكم زماري قسمي لام توتیه چې کله په ماضی باندې داخله شي معنی قسميه فائدہ کوي زماري قسمي صحابه او تاسو معاف کړی بیا ور بس دور کو بس راځي لقد افا عنهم پیغمبر تم ورته زماري قسمي ما دي او معاف کړی دي دریم ځه سورې آل عمران کې راځي واستغفر لهم پیغمبره دیو پر الله نه بخنه وو زه بخنه غوښتل بیا څه ضرورت ده معافي وشوله په تاکید سره وشوله به کم ضرورت پاتې شو هغه صحابه په زړه کې براتلو یار رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ نه خفوي الله خو معاف کړو رسول الله به خامخا خفوي زمونږ د وجې نه دومره لوی تر شهید شو دومره لوی فتح په شکست سره بدل شو قرآن ویل واستغفر لهم پیغمبر دیو لپاره بخنه وغواړه د الله نه نو چې کله صحابه وکتل ګور نبی علیه السلام لګیا دی زمونږ دپاره د الله نه بخنه غواړي نو د دې معنه دا شوله د دې مطلب دا شوله چې رسول الله موږ نه خفه نه دی موږ نه پریشانه نه دی بلکې قرآن مخکې راغی وشاورهم فی الامر پیغمبره یو غلطي خو وشوله خطا وشوله خو هسې نه د دې نه پس تر صحابو سره مشوره کول پرېږدي ترکې نه نه وشاورهم فی الامر مخکې په شان تېر دیو نه بل کارونو کې مشوره اخلا او کله چې مشوره درته درکې نو دا مه کوه چې یاره بیا څه نقصان نو نه نه پیدا اعظم ته په توکل علی الله کله چې په یو مشوره باندې د تاسو زړه اوبه وڅکي په الله توکل کوو بیا دې ته مه ګوره چې پلانکي موقع دا شوي دا شوي دا شوي دا دومره تاکیدات الله ولې راولېږه دې دپاره چې د آینده راتلونکو دپاره د تنقید هر لاره بنده شي صحابه کرام که تنقید جایز وي بیا د دې نه بله لاره نه وه د تنقید بل غټ زیر تنقید نه و الله هلته هم ټولې لارې بندې کړي چې تنقید ونه کړي او تاسو ګورې قرآن مجید دغه مضمون صحیح په ځای ذکر کوي د صحابو د هدایت د ایمان ګواهي ورکوي اولئک علی هدی من ربهم دا صحابه په هدایت دې طرف در خپل وه زمونږ علما لیکي موږ یې استاد هغه به وي ویل د اعلی راځي د الزام دپاره یعنی سړی چې د یو چا سره ابتدا د یو څه سره تعلق پیدا شي او په دې تعلق کې د حدود کراس کی نو دې نه صفت د محبت جوړ شي او په صفت د محبت کې چې کله انسان حدود کراس کی بیر دې نه صفت د عشق جوړ شي او په صفت د عشق کې چې کله حدود کراس کی بیر دې نه صفت د جنون جوړ شي په صفت د جنون کې چې کله حدود کراس کی بیر دې ته فطرت ثانیه ویل کیږي یعنی الله دا فرمای اولئک علی هدی من ربهم دا هدایت د صحابه کرامو فطرت ګرځېدل او هغه ترجمه کولا ویل ګویا یہ ہدایت صحابہ کے دروازے کی کنیز بن چکی تھی اولئک هم المفلحون اللہ وی دغه کامیاب تھی بل ځای الله فرمائی اولئک هم المؤمنون حقا دا صحاب رشتونی مومنان تھی بل ځای فرمائی اولئک هم الفائزون دا صحابہ کامیاب دی نو ښکاره خبر ده چې د جنتیانو بلارځي د کامیابو خلکو بلارځي کامیابی ته برسي برحال زده غو ایتون ده قرآن مجید گن دی وقت نشته ری زغا تفصیل پریگدم احادیثو تک تاسو راشی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دیگر سختی سر مومن کڑیو بسا بور تنقید بلکہ مشکات شریف کتاب المناقب کی دغه روایت موجود دی عمر فاروق رضی اللہ عنہ راوی دی عمر بن الخطاب قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول سألت ربی عن اختلاف اصحابی نبی علیہ السلام فرمائی ما دخل رب نہ تبوسو کو زما صحابو کی مان رست اختلافات رج سب کی فاوحى الی یا محمد ما تے وہی وکلا ویل اے محمد ان اصحابک بشک استا صحابہ عندي بمنزلت النجوم في السماء بعضوا قوم بعض استا صحابہ زما پنیز مثال لستور دی اسمان کی ستوری بازو رنا تیزی دی بازو لگ کمئی لیکن ولکل نور فمن اخذ بشیء مما هم علیہ من اختلافهم فهو عندي حلال من سوک چب کم ستوری بس روان سو رنا به بیا بوزی سوک چب کم صحابی بس روان سو استاد به ہدایت بیا بوزی قال وقال رسول الله صاحب النجوم فبيه مقتديتو مقتديتو سما صاحب نبی علیہ السلام فرمے لب مثال لستور دی سوک چب کم صاحب بس چا اقتدا وک روان شو دے بر ہدایت بیا بوزی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ما او تاسو ته واسطه راکړي الله الله فی اصحابی اے خلکو تاسو زما د صحابو په ورګ د الله نه وېرېږي درې ځل وایي نبی رسول د الله نه وېرېږي د الله نه وېرېږي لا تتخذوهم ارزم من بعدي زما صحاب زما نه وروسته د تنقید هدف او نشانه مګرځوي
فمن احبهم فبحبي احبهم چاچے رضی صاحب سر محبت کو اصل خبر دار ما سر محبت کو زگیر رضی سر محبت کو ومن ابغضهم فببغضي ابغضهم چاچے رضی سر بغض کو اصل خبر دار ما سر بغض زگیر رضی سر بغض کو ومن ازاهم فقد ازاني چاچے دیو ته تکلیف ور کو د ما ته تکلیف را کو ومن ازاني فقد از الله چاچے ما ته تکلیف را کو د الله ته تکلیف ور کو او چاچے الله ته تکلیف ور کو نو قریب د ایق زو چ الله د سړی را ونی شي چې الله دې را ونی شي بس کې تباہ ورواد بشي او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای اذا رايتم الذين يسبون اصحابي فقولوا لعنه الله على شرهم سړی چې صاحب بس بدر دوی کم از کم د مؤمن ذمہ داری دار چې ورته ستاسو په دغه شر دی د الله لعنت وي د لعنتیان خلق دی لعنتی کار کوي انته لګیای وې پر قواریت خپل جدیره مودودی دفاع کې د برخواریت نه وي او چې موږ د صحابه کرامو د جماعت د سنت او جماعت د اتفاقین نظریه کله موږ دفاع شروع کړو به موږ برخواریت ته پیل کړو دغه برخواریت والا خلق چې د اهل سنت نه جدا لار اختیار کړی دي سره بل هیڅ شی نه وي برخواریت برخواریت پر قسم دې کتا کله د لاس نه نامونه زده برخواریت به جری مجد استویل کی هم دې ته وایو کدا برخواریت به په دغه برخواریت باندې موږ ته فخر دی الحمدلله کدا ذهن غلامی وی بیره دغه صحابه په ذهن غلامی باندې مونږ ته فخر دی کړیم دا د وینو په قیمت باندې کړی دا سرونو په بدل کې کړی دا دلایلو په زور هم کړی دا ور ان شاء الله قیامت کې صبح تک کرتے رہیں گے ان شاء الله مونږ ته فخر دی بدل باندې دیو جن رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای ډیر احادیث دی وخت نشته تفصیل ذکر کوم نبی رسول الله فرمای ان الله اختارنی واختار لي اصحاب الله زم منتخب کړم زم ما لپاره صحابه منتخب کړی تیر جمعه تفصیل کړو یو وجه می دا ویلی وا چې دا صحابیت وهبی سیز دی کسبی سیز نه دی دا د الله انتخاب دی د الله انتخاب ته غلط مو وایا به فرمای دا صحابه زم ما رونه دي زم ما ملګری دي زم ما سخرګنه دي وسيجيو قوم زرد چې یو قوم براشي هغه بدبخت بس کوي يعيبونهم وينقصونهم دا بر سابو عيبونه لټي ديزي کی غلطي کړي وا ديزي کی غلطي کړي وا ديزي کی غلطي کړي وا تنقيس کمه به وي نه فلا تو اكل تاسو خوراك مکوي دغه خلکو سره افطار پټو کې مشرکې گئی ولا تشاربوا مسكاك مر سره مکوي ولا تناكيو مرشتاره مر سره مکوي ولا تصلوا عليهم ولا تصلوا ما مرشي بجنازه مو دريگا په یو جمعات کې مر سره مو دريگا مونږ سره سره مکوا دا الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم تعالی سبق راکړي او بل ځای فرمای کنز المال کې د غریبت موجود دی فمن سبهم عليه لعنت الله والملائکه والناس اے چاچی دے صحابو بس غلط خلق غلط قدم وخزو پدیر د الله د پرستو د ټول انسانیت لعنت دی رسول الله صلی الله علیه وسلم او یو بل ځای فرمای لا تسبوا اصحابي فانه يجيء في اخر الزمان يسبون اصحابي سخلق براش صحابو بس بدرت ہوئی نبی رسول الله فرمای فین مرزو فلا تعودوهم وان ماتوا فلا تشهدوا اے چې دیو مړشي جنازو ته مو ورځي کبي ماران سره د خلکو بیمار پور سي تم تاسو مو ورځي کل کر پور بایکاټ پور کړي د خلکو او رسول الله صلی الله علیه وسلم ابو سعید خدری دا ویده لا تصلوا وسلم تاسو د نبی له سلام صاحب ته بدرت مو وای لئن سلکتم طریقهم لقد سبقتم سبقا بعیدا تا ته به سبق کړی دی کته ما jihad کړي ستانه مخ حساب او jihad کړي دی کته ما تبلیغ کړي ستانه مخ حساب او تبلیغ کړي دی کته ما صدقه کړي ستانه مخ حساب او صدقه کړي دی د نه کای په کملار چې ته ورزی ستانه مخ به دي ثابت لی او کته دا خو لئن اخستو بیبینا و شمالا که خی او گستر اب تکگیگی نو بیا په گمراه شي زلالم بعید په گمراهی لري سره نو ته بیا په کوم خپل صاحب او پسې بدرت وي هم ترمو علما اسلام ډېر سخت خبرې لیکلې په دې باره او ختم شو ځاګه تفصیل ذکر کوم لیکن د عمره امام عراقی لیکي اذا رايت الرجل ينقص احد من اصحاب رسول الله صلی الله علیه وسلم فعلم انه زندق ته چې یو کس ګوري چې صاحب او پسې بدرت وي په علم یقیني سره پوهې شي دا سړی زندق او امام شمس الدین ذهبی لیکي کتاب الکبائر کې فمن تو امام شمس الدین ذهبی رحم الله په خپل کتاب کې په واضح الفاظ سره لیکي چاچ بری صحابه باندې توان وکړو یہ بدرد ویل وقت خرج من الدین و مرق من ملت المسلمین دا سړی د مسلمانانو د جماعت نه جدا دی اسلام نه خارج دی
د دې خلکو بنیاد صحیح محترم وو. بل ورځ مې نه یو جاهل اورېدو وایي دا د معیاري حق لفظ چې دی د عقیدې په کتابونو کې نشته دی. نو موږ د دې نه تپوس کوو چې نشته دی پکې د ستا د جماعت اسلامي دستور کې دا لفظ ولې لیکلی دی؟ دا لفظ خو تاسو ایجاد کړی دی، موږ خو نه ایجاد کړی. مودودی په خپل د جماعت اسلامي دستور 13 جمعه ما تاسو ته کتاب خولې وو، وایي رسول خدا کې سوا کسی انسان کو معیاري حق نه بنائے. دا خو هغه جاهل بچی ته وایي چې کله د عقیدې په کتابونو کې نه وو، بیا تا ولې لیکو؟ موږ جواب درکړی، جوابي کروایي هم کړی ده. د اعتراض په خپل مشر وکړه، په ما باندې مه کوه. او دویم دا دی که د اعتراضاتو طریقه دا شي، خو بیا منکرین توحید هم وایي، وایي د توحید لفظ په قرآن کې نشته دی. نو موږ هغوی ته هم جواب ورکوو، د توحید لفظ په قرآن کې نشته دی، مفهوم یې په قرآن کې شته دی. د معیار حق الفاظ زموږ استاسو یو تعبیر و، د هغې مطلب د عقیدې په ټولو کتابونو کې الحمدلله موجود دی، موږ مدرسو کې پڑھو وو. بیا دې وایي ویر صاحب معیاري حق دی؟ جی ہاں معیاري حق دی. هغه پلنکی صاحبی نه چې زینا شروع وه دې کې معیاري حق دی؟ موږ دې کې معیاري حق هلکه څنګه معیاري حق دی؟ ګوری انسان کمزور دی، غلطی به کیږي. چې غلطي کله وشوله د توبې طریقه څه ده؟ الله راوښودله ده. ګوره د دې صاحبو په شان دي، بې کلکه توبه سچا توبه وباسي. چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل ویل که چرته لقد تاب توبه، دې صاحب داسې توبه کړې وه که د مکه مکرمه مدینه منورې دا مینځ دا ټول د ګناهګارانو نه ډکه کړی شي، د یو صاحب توبه بې تقسیم شي، الله به د ټولو مغفرت د ټولو د مغفرت دپاره به کافي شي. اوس محترمو تاسو ګورئ، تاسو عمل راکړه، تاسو که وګورئ د دې خلکو نظریات څه دي. دا زغه نه وي تاسو سره کوم ډېر نه پېښ کوم، ټایم نشته رہے یاران زین د صحبت باقي یو ګنټه او بیا زه کله پېښ. دا تاسو ګورئ دا د جماعت اسلامي د مشر هغه کتابونه دي، تفهیم القرآن زوړ نه دی، نوی دی، اوسنی ایډیشن دی، اوسنی چاپ دی. او دا په هغه چاندو باندې چې زما خستانه اصول زکاتونه خیراتونه په دې دا چاپ کړی او بیا څه لیکي دي؟ تاسو ګورې دې صفحه نمبر 288 کې دی لیکي، وایي د اوهد په جنگ کې صحابه کرامو ته کوم شکست شوی او د هغې اسباب څه وو؟ نو دی وایي د هغې اسباب دا وو، صحابه کرامو کې خودغرضي راغلې وه، لالچ پکې راغلی و، او نعوذ بالله په صحابه کرامو کې سودخوري راغلې وه. نعوذ بالله د هغه سودخورۍ د وجې نه صحابه کرام رضی الله عنهم اجمعین ته شکست شوی و. دا تاسو ګورئ صفحه نمبر 288 په جدید ایډیشن کې ده. دی وایي سودخوری جس سوسائٹی میں موجود ہوتی ہے اس کی اندر سودخوری کی وجہ سے دو قسم کے اخلاقی امراض پیدا ہوتی ہے، سود لینے والوں میں حرص و طمع، بخل اور خودغرضی، اور سود دینے والوں میں نفرت، غصہ، بغض و حسد. احد کی شکست میں ان دونوں قسم کی بیماریوں کا کچھ نہ کچھ حصہ شامل تھا. دا احد پر شکست کے دغه دواړه قسم بیماریوں سے نہ صحیح سے شامل ہوا. اگر سود پساوو کہ وہ نعوذ باللہ راغلو تکم سود مبارک رسول اللہ فرمائی د سود یو ونونی خړل د لکر خپل مور سره بخانه په بیت الله شریف کې 36 پیری زنا کول. دا قسمه سيزونه زما په نوځوانانو کې تقسیمه بے پر میڈیا باندې راځي رسول صحابه کرامو په والي سره بغض او حسد کې بے مان ادا تمل ریج زبستا مشر نه یادو سوال نه پیدا کی کله چې تا صحابه کرام و چړل بے به ان شاء الله زما د منبر او محراب زما د جبینو وستا کورم پرم سره نه پاتې کیږي ان شاء الله. دې دا کتاب لیکل دی داخل ابد ملکیت دی، او دا د هغه بدنامې زمانه کتاب دی، هغه بدنام چې شیعهګانو خپل اقرار کړی دی. هغه رسابو ښکاره دشمنان دي چې د مودودی دی کتاب زمونږ څومره کار جوړ کړی دی، دومره کار زمونږ یو کتاب نه دی کړی، بلکې د دې د یوې حصې هغوی پارسی ترجمه کړې ده، د ایران د قوم په درزګونو کې په نصاب کې شامل نه دی. د دې خرابات کې ته وګوره قسم دی وزن به دې اختام وګوري. دې په صابو د زنا الزام لګولی دی، دې په صابو باندې عثمان رضی مالی غنیمت کې خیانت کړی د باغیانو اعتراضات رکھ، بلکې تر دومره پورې لیکي مگر بدقسمتی سے خلیفہ ثالث حضرت عثمان اس معاملے میں معیاری مطلوب کو قائم نہ رکھ سکے. ان کی عہد میں بنی امیہ کو کثرت سے بڑے بڑے عہدے اور بیت المال سے عطیے دی گئی. دغه اعتراضات دې دغه بارہا جوابات شمیری دغه سیدے بخبل کتاب کی لکھی صفحہ نمبر 174 باندې وہی صفحہ نمبر 165 باندې لکھی دے دا حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اگر معاویہ چراغ بارک بخاری کی روایت موجود ہے، اللہم جعلو
معاویه هادیه و مهدیه یا اللهم اجعل معاویه هادیه و مهدیه یا الله معاویه هادیه مگرزو مهدیه مگرزو چې د بخبل هدایت یافته د نور د پارم د هدایت ذریعہ وګرځي دغه مبارک سبق 175 باندې وای وای معاویه کې والد جناب ابو سفیان نے اس لونڈی سے زنا کا ارتکاب کیا تھا مخکې لکھی معاویه نے اس کو اپنا حامی و مددگار بنانے کے لیے اپنی والد ماجد کی زناکاری پر شہادت لی مخکې لکھی یہ فعل معاویه رضی اللہ عنہ یہ فعل اخلاقی حیثیت سے جیسا کچھ مکروہ تو وہ تو ظاہر ہی ہے مگر قانونی حیثیت سے بھی ایک صریح ناجائز فعل تھا مخکې لکھی کوئی مالی غنیمت کی تقسیم کے معاملہ میں بھی حضرت معاویہ نے کتاب اللہ و سنت رسول کے صریح احکام کی خلاف ورزی کی حضرت معاویہ نے حکم دیا کہ مالی مخ کی دے لکھی کوئی معاویہ دا سلور کارونہ دغ سکڑی دی چکدہ یو عام انسان موکی دا غد حلاکت و تباہی دا پارا دا کافی دی دیوئی دا علی رضی اللہ عنہ بقتل کی صحابہ اکرام بقید دا عثمان نزو بقتل کی بقید علی شریف و رضی اللہ عنہ مړه دا چې وګورې کوم ګند لړلی دی که نه او خبره سره بس په تاریخه والا ورکو که نو د صحابه ژوند او زندگی هغه په تاریخ کې موږ وګوره په قرآن او سنت کې وګوره په تاریخ اسلام هغوی خپله لیکلی دي چې موږ پرې خپلو کتابونو کې هر شی را جمع کړی دی دا ضروري نه ده چې دا دې ټول صحیح وي خو هغه غریب په دې څیزونو باندې څه پوهېږي د دې جوابات زموږ علماو الحمدلله لیکلي دي شیخ الاسلام د دې جواب لیکلی دی حضرت معاویه او تاریخ حقائق دغسې دوه دوه جلدو کې د دې ګڼ جوابات راغلي خو بهر او په دې مودودي باندې تاسو ته ما ویلي وو په برصغیر کې د ټولو نه اول زیات کتابونه په قادیانی لیکلی شوي دي د هغې نه دویم نمبر کې زیات په مودودي لیکلی شو 360 یا 70 کتابونه په ده په برصغیر کې لیکلی شو تر دې پورې شیخ زکریا رحم الله نامه به تاسو اورېدلي په زیلا مال والا دا ډېر صوفي سړی وو لیکن دی مجبور شو چې دم بھی کتاب لیکلی دی فتنه مودودیت په نوم دم بھی کتاب لیکلی دی ته د بری صغیر دغسې یو نامور عالم نشته دی چا په مودودي قلم نه دی اوچت کړی دغسې یو نامور دارالفتا نشته دی چې د مودودي خلاف د هغې فتوا نشته دی بهرحال محترمو دغه خلک د دوه جمعې ما په دې موضوع باندې ځکه خبره وکړله ځکه دا موضوع میډیا ته راغلې د صحابو په حوالې سره انشاءالله مخکې به موږ د صحابو فضایل د هغوی مناقب د هغوی حالات ذکر کوو نن هم د تاسو ذکر مخکې د ذکر راوړه زمونږ ستاسو ذمواري ده چې د صحابه کرامو سره محبت وساتو د ایمان سره زمونږ ذمواري ده چې د صحابو د عدالت د صحابو د عظمت د دې دفاع وکړو صحابو کې جنګونه شوي دي ما تا به ژبه بندوو د هغې په حوالې سره موږ به ژبه نه خوځو هغوی کې سوله محبت شوې ده هغه به نا اهله سړی وي چې د صحابو په مشاجره مجدد الفسانی مکتوباتو کې لیکي څوک چې په صحابو باندې تنقید د دې وجې نه کوي چې په صحابه کرامو کې هغه په خپلو کې مشاجرات هغه راولي جنګونه راخلي هغه وایي دا سړی بې ایمانه دی د اسلام نه خارج د اسیسې نشتر بي په هر حال د صحابو سره به محبت ساتو خپلې ژبې به کنټرول ساتو دا دوه جمعې ما ډېر په اختصار سره خبره وکړله الله دې وکړي د تاسو ذهن ته راغلي خو 450 آیتونه ګڼ حدیث هغې کې د صحابو عظمت د هغوی منقبت د هغوی معیاري حق کېدل دا ټول قرآن ذکر کړي حدیثو کې ذکر شوي دي زمونږ استاد ذمواري ده چې د صحابو سره محبت وساتو الله دې عمل کولو توفیق راکړي واخر دعوانا الحمدلله دوحه اسلامک ساؤنڈ سسٹم ہر قسم کی اسلامی محافل مجالس جلسوں اور کانفرنس کے لیے اعلیٰ ساؤنڈ سسٹم فراہم کرنے کا معیاری سینٹر جدید ڈی ایس ایل آر اور ڈرون کیمرہ سے ویڈیو ریکارڈنگ کی سہولت موجود ہے الدوحہ اسلامک ساؤنڈ سسٹم رابطہ نمبر 03005949296